बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम शुरू कौम पर नमन होते जी बहुन की मेहरबान आजाद थे मीनवाल संग जीता तो पता जी बल्दियाती इंतहाबात शुरू दी आओ द बाहर घुस के चिकम दे और बाहर महल्ला के चिकम दे ना मुख्तलिफ पार्टों ना खलक उलाड़ दे आज़ाद पर क्यों डेर खलक उलाड़ दी द टाइम मुंगा मोहम्मद इसरार मोहम्मद सिसर मौजूद यू आगे ओम चिकम दे दे बल्दियाती इंतहाबात की सागश्त रहा इस रबा दे इंतहाबात को हवाला बने खबर तेरे को मुंगसरा से अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम अस्ता सुपुरा पे जंगलो जी जमानु मोहम्मद इसरार मोहम्मद दे जो जन मर्दान चक मर्दान वन न वलाड़े मा और जनरल सीट तो पारा सही है जी संग जताऊ तो पता था इलेक्शन ते सड़े रोजी और दखल को मशरी पखपल जिम्मेवार गिरावली न द आगा पखपल जान के विनी चेयर मा देवा मुल मन थला वाले रा रो रंजूर में कड़े ताना तहसील में कड़े नो स्तासु किरदार से कम दे पाले का कि संग दे खल को सर मन हले जले सुम नमक की शिवी दी किरदार हो इंशाल्लाह खलक बत पखपल हुई او دا خو په 19 تاریخ په تولې کېدار زمونږ څنګه دي خو خپل ان شاء الله دا ویژن دي چې په دې علاقه کې امني او ورولي قائمي دغه د عوامو تم خواسته په 19 تاریخ باندې ان شاء الله دوی چې موږ منتخب کی نو موږ مخ کې چته په سیاست کې نه راغلي داسې په دمنګ سره نه راغلي خو ان شاء الله چې دا راشي نو دینه پس په خدمت خو اسیم زمونږ روټین دي په دې علاقه کې موږ یو امن جرګې په نوم باندې یو سیستم شروع کړی دی نو د هغې خدمت خو موږ کوو او د دې نه پس انشاءالله چې دوی موږ منتخب کړي نو بیا به خدمت کوو زموږ دې ته ځان وقف کړی دی هم د دې علاقې خدمت به کوو د نوجوانانو قیادت به کوو انشاءالله صحیح ده څنګه تا ته پته ده چې یو سړی اوټنو ته ودرېږي نو هغه دا سوچ کوي چېره زه کامیاب شو نو د دې عوامو لپاره به لکه د خیر خیکړ کارونه کوم بعضې خو لکه سیاستداران خو موږ ورسو کوی نالې او پلونه پته کوي سیاست کوي ستاسو خپل ویژن څه دی چې یاره د دې خلکو لپاره ستاسو په ذهن کې څه داسې یو ښه پلاننګ دی زمونږ جی اصل مقصد د امن دی چې کله امن وي نو په علاقه کې چې کله امن وي نو هر څه ټیک ټاک وي او د دې نوجوانانو قیادت چې کوم دی ان شاء الله دا به کوو او د امن طریقه باندې به کوو بل چې کار پورې ده نو کار خو به ان شاء الله چې موږ لاس ته راشي نو بیا به خیر یا کارونه هم چې کوم د علاقې متعلقه زموږ د دې ویلج کونسل چې کوم متعلقه کارونه دي هغه خو باسې موږ کوو ان شاء الله او خپل هم دغه دی چې یاره د دې خلکو خدمت وکړو په هر طریقه چې کاغه تانه تحصیل یو که بیا لارې کوسي یو که بجلی کاری چار سی ان شاء الله دا به کوو او دا هم ویژن دی بس طریقه باندې به کوو بل چې کار پورې ده نو کار خو به ان شاء الله چې موږ لاس ته راشي نو بیا به خیر یا کارونه هم چې کوم د علاقې متعلقه زموږ د دې ویلج کونسل چې کوم متعلقه کارونه دي هغه خو باسې موږ کوو ان شاء الله او خپل هم دا دغه دی چې یاره د دې خلکو خدمت وکړو په هر طریقه چې کاغه تانه تحصیل یو که بیا لارې کوسي یو که بجلی کاری چار سی ان شاء الله دا به کوو او دا هم ویژن دی بس د امن صحیح ده جی 19 تاریخ باندې اوټون ورځ ده او په دغه ورځ باندې چې کوم دینو خلک ورزي او اوټون چې کوم دینو خپل خپل نمائندگانو ته ورچی په دغه ورځ باندې ډېرې شکړې مخې ته راځي که تاسو وګورئ نو چې څو کوئی زمونږه کسې دننه قبل وي د مونږه کسې را پارک نو د پاټو او د آزاد خلکو چې کوم دینو دی خپل کې جړپ مړ راځي دغه خلکو ته او خپل چې کوم تاسو خلکې دی خلکو ته بس پیغام ورکول وړي د امن او امان په حالت کې دغه باره کې خو بیگا زمونږه شکر الحمدلله زمونږ په دې ویلج کونسل کې دا جرګه سیستم چې کوم دی نو دا زمونږه د حاجی فیض الرحمان سره په سرپرستۍ کې روان دی هغه بیگا په دې کې په دې علاقه کې یو میټینګ کړی دی څومره کینډیډیټ چې جنرال ولاړو ټول راغلي وو هغه میټینګ لا او ټول متفقه طور باندې دا فیصله وکړه چې یاره جنگ جګړو دی نه به ځان ساتو دا به نه کوو ان شاء الله پوره من الیکشن به کوو او هیڅ قسم غلط کار به پکې نه کوو دا ټول وعده کړی دا او په دې باندې قسم ورکړل شوی دی نو ان شاء الله دغه طرف ته به یو قسم نزی او چې کله دا کارونه نه غلط کار نه نو به جنگ جګړه هم نه کیږي او د خلکو تم ځان سپارلې چې سی وکړه ان شاء الله 19 دسمبر باندې صحیح جی کومه چې ستاسو خپل حلقه ده هغه ته بعد دغه اوټنګ د ورځ لپاره صحیح ده تر کې لکه د خپل ځان د اوټ لپاره یا چې کوم دین تاسو منتخب کولو لپاره یا داسې کم کینډیډیټ چې ته خکاری نو سب میسج ورکول غواړي عوامو ته منګه خدا وایو جی چې هر کس د کور نه راوځي سحر وختي پولیس سټیشن ته ځان لورسي او اوټ دی فول کی ځکه چې دی کې یو سړی دا وایي چې یاره زه اوټ نه فول کوم نو دا خو خیانت دی اوټ به خامخا فول کوي هر سړی له کوشش دا پکار دی چې وختي راشي پولیس سټیشن ته خپل اوټ فول کی او خپل رائے ورکي نو زمون خو عوامو ته دا خواسته چې وختي سحر وختي چې څنګه راپاسي چې اوس کې خیر نو بس پولیس سټیشن ته ځان لرسوي